قسمت میں صفا میں کی منظور کی مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کی مولا قسمت میں صفا میں کی منظور کی مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کی مولا زر گئے ملا دنیا سخا مغرور کی مولا الله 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 الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحديث الثاني بعد الأربعمائة عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم غدوة في سبيل الله أو روحة خير مما طلعت عليه الشمس وغربت الحديث الثالث بعد الأربعمائة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم غدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها دمنا الإسلام راديو وزرتني زيوريدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مومن مسلمانانو مشرانو او کشرانو خویندو اورونو زمنګ استاد و درس د کتاب د عمدۃ الاحکام په کتاب الجهاد کې یو دو درس هم په دې کتاب کې مخستی دي نننه درس هم د جهاد فی سبیل الله یا د مجاهدینو د سختیو د قدمونو او د کورنه د وتلو په فضیلت کې ذکر کیږي او د دې فضیلت یادی اول د حدیث لفظی ژباړه کو بے اجمالی انظر او پا حدیث کی چھ مسائل دی فوائد دی اغیت اشارہ الحدیث الثانی بعد الاربعمائة سلور سوا دویم حدیث عن ابی ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ دا ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ سخر روایت دے مشہور صحابی قال دا فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جد اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی غدوتن د سهار مزل تر ماسپخیمه یو زل فی سبیل الله د الله فلار کی د اعلا د کلمت الله دفاره او روحتن یا د ماسپخیمنه تر ماخامه مزل یو زل د الله فلار کی د اعلا د کلمت الله فخاطر خیر مما طلعت علیه الشمس غرد د هغه ځمکنه طلعت علیه الشمس چی المر په هغه باندې راخیږي و غربت او بپریوزی الحدیث الثالث بعد الاربعمائة سلور سوا دریم حدیث عن انس بن مالک رضی الله عنه د انس بن مالک رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې د رسول الله لس کاله خادم پاتې شوی دی قال دا فرمای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی غدوة سهر نتر ماسپخیم یو کرت مزل فی سبیل الله د الله فلار کې د اعلا د کلمت الله دفاره او روحتن یا د ماسپخیم نتر ماخامه مزل کول د دشمن په مقابل کې د مسلمان د دفاع د اعلا د کلمت الله د مستضعفینو د ازادۍ د دعوت د ازادۍ په خاطر خیر د عمل غوره دی من الدنیا و ما فیها د دنیا نه او د هغه سرو سپینو نه او د مالونو نه چې په دنیا کې دي تقریبا چې دواړه حدیث چې اولنی حدیث راوی ابو ایوب انصاری رضی الله عنه دی او د دویم انس بن مالک رضی الله تعالی عنه د مجاهد هغه یوې ورځې سفر یا د نیم ورځې سفر د هغې فضیلت ذکر کوي غدوا د سهر نه تر ماسپخیمه مزل ته ویل کیږي چې د دشمن په مقابل کې مجاهد رواني او دا مزل وکړي او ځمکه توی کړي او روحه چې د ماسپخیم نه تر ماښامه مزل ته ویل کیږي او دې کې مرتن واحدتن مراد دی چې دا تا فکر د وحدت دفاره ده یو ځل دا مزل چې څوک وکړي یو ځل خو مقصد یې د الله لارې اعلا د کلمة الله د دې دپاره مجاهد ودی دی چې د الله جل جلاله دا کلمه په ټول جهاد باندې غالبه شي فتنې فسادونه هغه ختم شي په ټوله دنیا باندې اسلامي نظام حاکم او اسلامي بیرغ رفانده شي عصبیت او شهرت او شجاعت او ملکیت او منصب پکې غرض نه دی د الله لار کې د الله د رضا په خاطر باندې وروته دی
او د الله دشمن په مقابل کې څه قدمونه یخی دي. نو د الله نبی فرمایي دا د هغې دنیا نه او د هغې ځمکې نه او د هغه شیانو نه چې په دې دنیا او په دې ځمکه کې موجود دي، هغه ځمکه چې لمر پرې پریوځي او راخیژي، نو دقه لږ مزل د نیمې ورځې یا د سحر مال یا د ماښام داتې غوره دی او بهتر دی. معنا داره کې یو سړی مجاهد دومره مزل وکړو د دشمن په مقابل کې د اعلا د کلمة الله په خاطر باندې نیمه ورځ، او یو سړی د دنیا او د دنیا مافیها میلاو شولو چې بای کې سره سپین او څومره قیمتي شیان دي، کغه قیمتي انسانان دي، ښځې دي، یا قیمتي حیوانات دي، یا سره سپین دي، جواهرات دي، تیل دي او پټرول دي او بنزین دي او ډیزل دي وغیره پکې سره سپین دي او بوټي دي، یو سړی دا حاصل کړل. او یو سړی مجاهد دومره مزل وکړو د دشمن په مقابل کې د کور نه وتی دی او جهاد ته روان دی نیمه ورځ. نو د الله نبی وایي ګټه چا ډېره وکړله؟ وایي ګټه هغه انسان وکړله چې هغه د اعلا د کلمة الله په خاطر باندې روان دی او د کور نه وتی دی د جهاد په نیت باندې. د الله دشمن مقابله کوي، شجاعت او منصب او بهادري شهرت او دا شیان نظر کې نشته او په نیت کې نشته. نو دا زیره د هغه مجاهدینو ته چې هغوی د الله جل جلاله په لار کې جهادونه کوي د اعلا د کلمة الله په خاطر باندې، او نور انسانان سره او سپین ډالرې کالدارې افغانۍ وغیره ګټي، نو چې هر څومره مال وګټي او مجاهد دومره جهاد دومره مزل یې کړی دی، دومره وتی دی، دومره سفر یې کړی دی، هغه هم یو ځل، نو مجاهد چې څومره ګټه کړې ده دومره ګټه دې انسان نه ده کړې چې د ټوله دنیا یې حاصله کړه او د ټولې دنیا قواله او د دنیا د مافیها قواله یې واخیستله. او یا مقصد د حدیث دا دی چې د یو انسان ټوله دنیا او مافیها شي او بل انسان د الله جل جلاله په لار کې نیمه ورځ جهاد کړی دی، فیری کړی ده، سفر یې کړی دی، او د انسان چې دا ټوله دنیا د ده شوې ده دا مصرف کړله د الله د رضا دپاره، دا هم ثوابونه حاصلوي. او مجاهد په دې لږ عمل په نیمه ورځ باندې چې جهاد کړی دی، سفر یې کړی دی، تکلیف یې ایستلی دی، هغه هم اجر حاصلوي. خو د الله نبی فرمایي چې کم مجاهد کم اجر حاصل کړی دی، نو دا هغه منفقه او سخی نه دی حاصل کړی چې دنیا او د دنیا مافیها دا د الله په لار کې ورکي. د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو جهاد ته په درنه سترګه وګورئ. مقصد دا دی مسلمان باید مجاهد وي او مسلمان باید د الله د لارې شدا او فدا وي. هغه وجه دا ده چې د دنیا او د دنیا مافیها نعمتونه چې یو سړیستان حاصل کړل دا فانی دي، او کم اجر او ثواب چې مجاهد په دغه لږ مزل باندې نیمه ورځ حاصل کړی دی هغه باقی دی، هغه باندې چې کم جنتونه حاصلیږي هغه باقی دي، او چېرته هم سره باقی او فانی هغه برابر ګرځېدلی نه شي. لکه مخ تیر شولو رسول الله فرمایي چې د یوې نیزې او د یو ګز ځای په جنت کې د دنیا او د دنیا د مافیها نه هغه بهتره دی. ټوله دنیا د هغې قیمت نشي پوره کولی، ما فوق القیمت دی. او دقې مجاهد ته الله جل جلاله په لار کې چې وتی دی د اعلا د کلمة الله په خاطر باندې د الله د رضا دپاره د الله دشمن ته دشمن ویلی دی، نو دته الله په دقې عمل باندې خپله رضا او جنت ورکوي. او دا هم یاده کوي چې فی سبیل الله اولنی مصداق هغه قتال دی چې د دشمن مقابلې ته سړی وځي د تورې او د ټوپک سره، او فی سبیل الله دویم مصداق په قرآن او حدیث کې هغه علم حاصلول دي. دا هم د یاده مه وباسئ، ولې د شرعي علم حاصلول هم جهاد دی فی سبیل الله. لکه مخکې ابن قیم صاحب ویلي، علم حاصلول دا د نفس په مقابل کې جهاد دی، په هغې باندې عمل کول د نفس په مقابل کې جهاد دی، هغې له دعوت ورکول د نور انسانانو په هغې باندې چې کوم تکلیفونه راځي په هغې صبر کول. وجه داره چې مسلمانانو باندې په تفصیلي شکل باندې دا فرض کفایي په درجه کې ده چې دوی ته ټول علوم هغه معلوم وي، که هغه د عقایدو علوم دي، د قرآن د تفسیر علوم دي، د حدیثو علوم دي، او د فقه او د احکامو د میراث وغیره علوم، او خاص کر د عقایدو چې د دې په سبب باندې دیقانو او د ملحدینو او د غربیانو او د یهودو نصاراو د سکانو د هندوانو د چینیانو د ملحدینو الله جل جلاله چې څوک منکرین دي د هغوی په مقابل کې دلایل یادیږي، عقلي، نقلي او وحي، مختلف دلایلو باندې دا سړی ملوث شو، نو د هغوی مقابله فکري. دشمن سره مقابله لکه څرنګه چې په توره باندې کیږي، نو نن سبا د دشمن سره مقابله په علم باندې ډیره مهمه ده. ملحد ته ځواب ورکول او هغې ته دلایل ذکر کول او هغه په دلایلو کې رانیول او دلایل مناظره ورسره کول،
او دقا بحثونه و مناظره دا فغیر دا علم نه نکیگی. مسلمان باید پا خپل علم دا قرآن و دا حدیث هم دارنگی دا کیمیا بیالوجی او سنسی مزامین و دا علوم چی دا زمانگ استاس و دا دنیا دا پرمختگ او دا جوڑخ سبب گرزی. موټر ته زمونږ ضرورت دی، ټوفک ته زمونږ ضرورت دی، تورې ته او چړې ته زمونږ ضرورت دی، جاز ته زمونږ ضرورت دی، ټانک ته زمونږ ضرورت دی. دا ټول د انسانانو د ضرورتونو شیان دي. په څه باندې تعرضونه کېږي، په څه باندې دفاع کېږي، او څه انسانان اغوندي او څه انسانان په هغې باندې وسایل د هغې نه فایدې اخلي، دا د دغې علومو ثمره ده. مسلمان باید په دې علومو کې د هر چا نه وړاندې وي. د مسلمانانو افتدام داسې وه چې فرمختګ او فیشرب کې دوی مخکې وو. کله چې اول سات مسلمانانو جوړ کړو، دا په دیوال چې زړیږي، او په غرب کې یهود و نصارا ولیدو نو هغې وویل چې مسلمانانو داسې یو شی جوړ کړی دی چې دې کې پیریان او جنات ناست دي، او دا ستنې ورله ګرځوي راګرځوي. د معاویه رضی الله په زمانه کې چې کله طارق ابن زیاد اسپانیه باندې حمله کوله، چې په هغه زمانه کې د دې نوم اندلس و، فایتخت قرطبه، چې دا امام قرطبی دا تفسیر قرطبی لس جلده کې لیکلی دی. د قرآن په تفسیر معتبر تفسیر دی، د ټولې دنیا کې منل شوی، ټول مؤمنانو علماو منلی تفسیر دی. دار قرطبی دی الجامع لاحکام القرآن. نو اسطول اسلامي د مجاهدینو د انتقال کشتۍ ولس سوه کشتیو ته رسېدلې وې. د دومره تعداد کشتۍ د یهودو سره او د نصاراو سره په یورپ کې او قسطنطنیه او استنبول کې نه وې. چې هغه زمانه کې استنبول د هغوی سره و. په هر ډګر کې مسلمانانو پیشرفت کړی و. اولنی د زړه افریشن چې کړی دی، دا مسلمان ډاکټر کړی دی، ځکه موږ سره دلیل او ثبوت د رسول الله افریشن دی چې جبریل علیه السلام ورته دوه ځل افریشن کړی و. خو مسلمان په خواږه خوب باندې اوده شو، غفلته شهواتو راټینګ کړ، د نفس غوښتنو ته لبیک وویله او علم ته شا شوله، غرب او یورپ علم ته مخه کړله او خوبونه پرېښودل. نو استرشد الغرب بالماضی فارشد، یورپیانو او غربیانو خپلې ماضي ته وکتلې چې ډېره خړه پړه وه، د هغې نه عبرت واخیست، علم یې حاصل که، مخکې لاړل. ونحن کان لنا ماض نسیناه، او زمونږ ډېره روښانه ماضي وه، تېره زمانه هم ډېره روښانه وه، د علم نه او د فوهې نه او د دانش نه او د عقل نه او د دلایلو نه ډکه وه. موږ هغه علم شاته وغورځو، غفلتونه، لوبې، کرکټونه او فوټبالونه او والیبالونه او دا قسم شروع کړلې، نو موږ وروسته پاتې شولو. په دې نعمونو باندې چې کله د الله احساناتو باندې سړی شکر ونه باسي، نو الله یې بیا کله کله رانیسي. لوی رانیول هغه دا عذاب دی چې په خپل منځ کې سره ورانی، یو بل پسې په ټوپک راخیستې او سره وژني. کفار سیل کوي، مسلمانان د یو بل په مرویو باندې چړېږ دي او سره ذبحه کوي. نو راشي مسلمانانو، د قرآن کریم د ارشاداتو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویناو د مطابق او د هغوی په اتباع کې خپله زندګي تېره کړو، علم ته مخه کړو. څوک چې اسلامي علوم او سینسي علوم سره جدا کوي، دوی د قرآن او د حدیث په مقاصدو باندې نه دي پوه شوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هغوی هم په جنګي سامانونو کې د نورو خلکو نه مدد غوښتی دی، د بدر د بندیانو نه چې کله فدیه اخیسته، په هغې کې یو مقصد هم دا و چې مجاهدین هغه مسلح کړي کسب ته او کار ته. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي وانزلنا الحديد ما وسبنا الاولګل او نازله میکړه، فيه باس شديد، د سخت جنگ سامانونه پکې دي، و منافع للناس، او ډېرې فایدې پکې دي، توپ او موټر او ټانګ او توپ پکې دي، او جاس پکې دي که څوک جوړولی شي. دي دا ستاسو د دفاع او د تعرض وسایل پکې دي، ستاسو د فیشرفت وسایل پکې دي، او ستاسو د دشمن د ډارولو وسایل پکې دي. دشمن ګوره ستا د الله نه یریږي، دشمن به ته په خپل قوت باندې او په خپله صلاح باندې یری، قوت به ورته خیر، نفری به ورته خیر، خپله صلاح به ورته خیر. ظاهر تاسو نن سبا ګورئ دنیا کې هغه خلک چې هغوی اټمي طاقتونه دي، نورو ته ګواښونه کوي، خو چې څوک په دغې باندې مشرف شوي نه دي، د نورو تاثیر د لاندې دي، د چا د غلامۍ د لاندې دي. چې دا تاریخ تاسو ته پروت دی، ښکاره دی که څوک په دې باندې پوهېږي. آدم علیه الصلاة والسلام ته الله وایي وعلم آدم الاسماء کلها، ټول نمونه مې ورته وښودله. مفسرین عبدالله بن عباس نقل دی حق حتی القصعة والقصیعة کاسه او سمسی، هر بوټی او د هغې فایدې چې دا بیولوجي ده، چې په هغې کې تغیرات ظاهري څنګه راځي، او په هغې کې کیمیاوي تغیرات او څه شی د جوړیږي، او چیله فایده کوي. دا سرچینه د دقې علم نه اخیستل شوې ده چې آدم علیه السلام ته الله ښودلې وو. وعلم آدم الاسماء کلها، او اسلامي علوم چې دي، دا زمونږ استاسو تربیتي علوم دي، تربیه زمونږ استاسو کوي. مثلا یو سینس مونږ او تاسو ته د یو چاقو د جوړولو طریقه راښيي،
قران او حدیث ته چاقو د استعمال لارې مونږ ته خېچې دلته اوس استعمال کا چرګ په حلال کا خو چې انسان په حلال نه کې مسلمان په حلال نه کې بل مسلمان په ونه وهي د چا وینه په توی نه کې د دې استعمال زینه مونږ ته خې په دغه تجربوي علوم باندې جامع جوړیږي د څه شنه جوړیږي شرط مونږ تلار خود الله فان کوه ترې کوم جامع غره توانه غوندي او دا ټول تجربې دي سنسي علوم ټول تجربونه عبارت علوم دي چا چې سنسي علوم او د اسلامي علوم ترمنز ټکر خودلې د دوی د قران او د حديث په مقاصد باندې او د اسلام په غاصیل فهم باندې نه دي رسیدلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بدر کې سبندین په دې پرې خودل چې ستاسو نه هر باندې به زمنګ لسمه شمانو ته لیک او لست دا ورز دکې د لیک او د لست د لارې من کولې شو چې بدی علوم او تورننه وزو اولنی آیتونه د اقرا راغلی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم نمن ته اقرا لیکل لستل او قلم چې دا لیکل دي انزا اولنی آیتونه کې د لیک او د لست درس من ته دغه سورته راکې دغه آیتونه راکې قلم را واخلی او لستل کوي لیک او لست شروع کوي دا د ټول علوم او مفتاح او چابی د اسلامي علوم دي او که سنسي علوم دي رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوانو حدیثو کې د مجاهد یو ځل د سار مزل یاد ماسپخیمه پورې یاد ماسپخیمه تر ماخامه پورې د دې د خیر او د فضیلت خبره هغه یاد کړله چې سړی ټول دنیا حاصله کې مصرف کې دومره اجر نشي حاصله ولې دومره فایده نه ده حاصله کړې لکه څنګه چې مجاهد په دې مزل باندې حاصله کړې ده د بل حدیث ترازو الحدیث الرابع بعد ال 400 سلور سو سلورم حدیث عن ابي قتاده الانصاري رضي الله عنه قال ابو قتاده الانصاري رضي الله تعالى عنه فرمي خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى حنين من رسول الله صلى الله عليه وسلم سر حنين توروتيو وذكر قصه وقصه طول ذكر كلا فتح مكه وبي حنين تلاړو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم رته فرمي من قتل قتيلا چاچ ملک یو وجل شوه لهو علیه بینا لهو د سړی د پر علیه د سړی په مرګ باندې بینتون گواهان وی چې دا ما وجلې او دا می گواهان دي فلهون دی وجن کو مجاهد ته سلبه دا غن فات شیان د دی قالها ثلاثه درې زره دا خبر وکړل دا قتیل په معنا د مقتول سره د فعیل په معنا د مفعول او دا په اعتبار د ما یقول ورته ویل شوی دی یو مجاهد دی یو وجل شوی ملکی سمانه یو مجاهد د لاسه یو څوک مړ شو یو کافر هو وجلو من قتل قتیل من هغه څوک قتل قتیلن چې ملکی یو مړ شوی یعنی هغه څوک ملکی چې داغه د مرګ اراده شوی دا چې هغه دشمن د الله دی او د وجه او به دا بینه راوړي رسول الله په دې انعام دا ذکر کړ چې داغه کوم شیان پاتې دي داغه توره ده داغه جامع دي داغه است دا به ټول د دې مجاهد وي مجاهد ډیر لویه کارنامه کړې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د فر انعام ټاکی چې دا فوائد الحديث کرستو دا خبره ذکر کیږي چې د مسلمانانو قائد کولې شي چې مجاهد ته فغیر د اعلان انعام ورکي چې لوی کارنامه کړی او مخکې اعلان هم کولې شي د انعام ورکولو الحديث الخامس بعد ال 400 سلور سو بنزم حديث عن سلمة ابن الاكوع رضي الله عنه د سلمة ابن الاكوع رضي الله تعالى عنه سره روایت ده قال هغه فرمایلی دي اتى النبي صلى الله عليه وسلم عين من المشركين رسول الله صلى الله عليه وسلم ته یو جاسوس تو مشرکین راغه وهو في سفر رسول الله في سفر دي جهاد کروانو فجلس ده جاسوس کیناست عند اصحابه در رسول الله ملګرو سره تحدث خبره کوي ثم انفطل بفاسد اولاد فقال النبي صلى الله عليه وسلم ده الله رسول صلى الله عليه وسلم فرمایل اطلبوه راوی غواړي یا اطلبوه را لاندې کوي وین سي وقت لوه مړي کوي دا خو جاسوس نو سلامه ابن الاكوع فرمای فقتلته ما راوني وما استدسر اوه مړمک نو رسول الله صلی الله عليه وسلم فنفلني سلبه مات انعام او زيترا كداغه د دورورو غنیمتون نه زيتي داغه پاسمنده مات في انعام كراك لو زيتي راكلا وفي روايه نو يو روايه كده سره غلي دي فقال رسول الله لمن قتل الرجل كدا سړي چامړ كدا سړي سواليه ده من قتل الرجل دا جاسوس چا اوجه فقالوا صحابه ولا ابن الاكوع سلام ابن الاكوع تسر وهل يا رسول الله فقال النبي عليه السلام فرمى له سلبه اجمع دي سلام لرا دا سلب دي ټول سلب تشي توي دا دا وجل شوی جامي دي دا غي سلا دا دا غي سورلي دا دا غنه چې هر څه پاتې لري تور او نه زو غشي دا ټول بدق مجاهد د انعام په شکل باندې اخلي
او مخ کې حدیث کې ابو قتاده ویل چې د حنین په واقعې کې رسول الله دریزل اعلان کړو چې هر څوک یو کافر ملکی د دې لپاره چې د مسلمانانو ترغیب او تشویق کې نو دا غینه چې کوم شی فاتر دا به دا غوي ک تورې دا ک ډالې دې ک نه زیاده ک غشې دې ک سورلې دا او په حنین کې هغه سره خزم یو ما شومان مر سره نو ټول شیان به دې مجاهد وي سلامه ابن الاکوع هم وایي چې ما دغه سړی چې راغی مسلمانانو سره کېناسته او دا د مشرکینو طرف نه جاسوسو حالات د مسلمانانو معلوموله او دا یې بېرته هغوی ته وړل او بیانولې د الله نبی په وحی باندې خبر شي چې دا سړی جاسوس دی اعلان یې وکړ چې دا سړی راونیسئ او مړې کوي چېر نه خلاص نه شي سلامه ابن الاکوع بهادر صحابي دا وایي ما را لاندې که او سر مې ته ووهه نبی کریم صلی الله علیه وسلم آواز وکړ چې دا چا وواژه صحابه وایي ما ته اشاره وکړله وایي راته ویې ویله چې د هغه نه چې څه شی ته اخیستي دی هغه ستا شروع نور غنیمت هم برخه را کړې ده د نور مسلمانانو سره سمه او د دې سړي نفات سلب او د ده نفات شیان هغې زیاتي راکړل فنفلني زیاتي ماته نفل زیادت ته وایي هغه اضافه راکړل ماته حدیث نه یو څو مسلې دی د درې وڼو حدیثونه ثابتېږي یوه مسله دا ده مجاهدینو کې یو امیر اعلان کړی چې یو کافر که چا وواژه په دې معرکه کې نو د هغه سلب د هغه دی هغه نه چې پاتې کوم شیان دي په میدان د جنگ کې که بل چا اخیستي نو دې مجاهد ته به ورکوي دا اعلان امیر کولی شي د دې دپاره چې د مجاهدین ملګري ترغیب کې او تشویق کې او ښه شیان بیا د هغوی په مشرانو پراتئ نو دا بل تشویق دی چې په میدان د جنگ کې کله تاسو د کافرو سره مخ کېږئ نو اول ته دا مشران دا راونیسئ ځکه د جیش حزیمت چې دی او شکست چې دی دا په سر کې دی چې سر دې ووهل شي نور ټول جیش او لښکر چې دی هغه شکست کوي دویمه ته دا مسله ثابتېږي چې د مقتول مشرک لکه مال پاتې دی هغه د غازی مجاهد دی که هغه قائد د مجاهدینو اعلان کړی وي او که نه وي په نور غنیمت کې هم برخه ورکول کېږي او دا به اضافه هغه ته ورکول کېږي درېمه ته دا خبره ثابته شوله چې دا غازی مجاهد ته چې د مقتول د کافرو د مشرکینو د مقتول سامان ورکول کېږي فاتح شوی دا من باب التشجيع والتحميس على قتال الاعداء دا د دې لپاره اعلان کېږي او د انعام ګرځول کېږي چې مجاهدین په هغوی باندې سترګې سرې شي او پرې ورودنګي او د هغوی په وژلو کې ډېر حریص شي او د ځان په ساتلو کې دا حریص شي ځکه دنیا چې ده دار الاسباب ده د انسانانو مینه دنیا سره دا تفعی ده او د دې نه دا مسله هم ثابتېږي چې په دې څوک ګناهګارېږم نه چې یو کافر هغه کافر ته سر ور وړاندې کوي چې دا مې ووهه چې د هغه نه دغه ټوپک ورسره دی دا ته واخلم او ستا په توره او ستا په ټوپک باندې ختم شو او تا دغه نیت کړی نو په دغه نیت باندې ستا هغه مخکنی نیت چې اعلا د کلمة الله نیت دی هغه نه خرابیږي ځکه دا نیت عارضه دی په داخل د عبادت کې نیت عارضه په داخل د عبادت کې اولنی نیت ته نقصان نه رسوي که یو سړی د اول سر نه په منځه د الله د رضا په خاطر باندې ولاړ دی ناڅاپه یو مشر یې ولیده په دویم رکعت کې پلار او مور یا استاز یې ولیده او مونځ یې نور هم لږ ښه کړه نو دا په دې نه ګناهګارېږي ځکه دا نیت عارضه دی نیت عارضه صحابه کرامو ته په احد کې هم دغ شوی و دا راغلی و افتدا کې اعلا د کلمة الله وه خو د ځینې صحابه و چې هغه د عبدالله ابن جهش صحابي سره هغه ناست و د روماتو په غونډۍ باندې نو ومنکم من یرید الدنیا الله ستاسو نه بعضې کسان هغه و چې د دنیا اراده وکړله خو په دغه ارادې دوی نه دي ګناهګار شوي ځکه دا اراده عارضه ده اراده عارضه په جریان د عبادت کې هغه عبادت ته نقصان نه رسوي یو د اول سر نه دا اراده چې دنیا به حاصله او شهرت به حاصله او منصب به حاصله او حکومت به حاصله او یو اعلان یو امیر وکي چې من قتل قتیلا فله صلبه وله عليه بينه دلته به ګواهان پېښ کوي چې څوک چا وژلی و د هغه سامان دله ورکول کېږي د هغه نه چې پاتې کوم زمونږ ستاسو په دې اوسني دور کې ټوپک دی او موټر دی او دا دی او هغه دی دا اعلان چې قائد د مسلمانانو په معرکه کې کوي د دې لپاره کوي چې مجاهدین د کفارو د دې مشرکینو په وژلو کې حرص وکړي او تیزي وکړي او دوی خیر اوچت شي دا هغه اراده عارضه ده په دې منې اصل د جهاد ته نقصان نه رسیږي دې کې فرق پکار دی که څوک پوهیږي څلورمه دې دا مسله ثابته شوله چې د مسلمانانو امیر کولی شي
چې د مشرکین جاسوس او د کافر جاسوس کله ونیول شي دا وجل شي، دا غیر د وجلو حکم ورکول شي. د جاسوس چې د مسلمانانو حالات کفارو ته وړي، د پروګرامونو د فلانونو د مسلمانانو خبري، د هغې د موقعیت نه خبري، او دا کله مسلمانان غیر کې نو مسلمان ته جائز دي مجاهد ته، او د امیر د مسلمانانو او مشر مجاهدینو ته چې د دنه سر ووهي، ځکه دا د رسول الله هغه فعل او عمل دی چې اعلان یې کړی او چې دغه جاسوس د مشرکینو وینسی او مړې کوي، اطلبوه وقتلوه. او دومره صحابه په دې مې د دې په وجلو کې او د دې په طلب کې حارس کړل چې اواز یې وکړه چې فقال له سلبه اجمع، ټول سلب به دلته انساني د دې مشرک نه چې څه پاتې دي، ځکه د ده په وجلو کې دا منډه وهلې ده، تکلیف او زیار سورلی استعمال کړی ده او ځان استعمال کړی ده، منډه او تکلیفونه هم ده کړي دي. اوس دا که نور مجاهدین په هغې کې صحیمان ګرځېږي نو هغوی ته به څه ونه رسېږي او د ده نه بیا وران کړي او تکلیف یوازې ده تیر کړی ده. نو اسلام د عادل دین دی، نو د هغې مقتول سامان هم دې غازي مجاهد ته ورکړه ټوله. دا دې ثابته شوله چې امیر د مسلمانانو کولی شي جاسوس د کفارو، جاسوس د حربینو کافرو هغه ووجني، وینیسي او مړې کړي. ولې که دا پاتې شي نو نن یې مثلا 10% خبر حاصل کړی، سبا 20% حاصلوي، مسلمانان مخکې بیا حرکت نه شي کولی، فلان د مسلمانانو او پروګرام د مسلمانانو هغه چې دی ښکاره کېږي، د دې په سبب باندې د الله دشمن قوي کېږي او د الله دوستان چې دي کمزوري کېږي، او په سرحداتو په موقعیتونو د مسلمانانو باندې کفار خبرېږي چې کله خبر شي د حملې مورد ګرځي. د دې وجه نه د دې وجل په اسلام کې هغه جایز نه چې بلکې به رسول الله امر کړی دی په خلاف د استازو باندې او سفیرانو باندې. کله چې کفارو مسلمانانو ته سفیر راولېږه یا مسلمانانو کفارو ته یو سفیر د خبرې دپاره ولېږه، نو هغه به نه وژني، ځکه دا سفیران چې دي هغه سفیران د صلحې د خبرې اترې او د مشکل د حل دپاره هغه دا لېږل کېږي. دعا لأنهم دعاة سلام وسيلة التئام، دا د سلامتۍ دعا دي او د روغې جوړې دپاره د سلحمۍ د پیدا کولو دپاره دعا دي، او دا اسلام د محاسنو نه دي چې هر هغه څوک روغ او جوړه غواړي، هر هغه څوک چې هغې سله رحمي غواړي په کاردار چې هغې ته څه ونه ویل شي. د دې وجه نه جاسوس نه دلته تعبیر فعین باندې کړل سترګه اته نبی صلی الله علیه وسلم عین من المشرکین، دا د هغې سترګې دي جاسوسان د کفارو پاره. دا ثابته شوله چې جاسوس د کفارو نه مخکې وژل ځکه په کار دي چې دا د هغې سترګې دي، کله چې د کفارو سترګې وې نو دوی به مسلمانان ویني پیر رالاندې کوي بې، او کله چې سترګې دې ته ویستلې نو بیا مسلمان رالاندې کولی نه شي ځکه هغه بیا ړوند شو. نو د کومو کفارو چې د هغوی استخبارات او شبکې قوي دي هغوی چې بنا دي د مسلمانانو د حالاتو نه خبر دي او کوم ځای کې چې غواړي هلته نیولی شي وجلی شي، او د کوم اسلامي مملکتونو د مسلمانانو په منځ کې چې د کفارو استخبارات نه وي د هغوی نه دغه کفار ړاندې خبر ته نه چې هغوی څه کوي زموږ په باره کې څه فلانو پروګرامونه لري. دا هم ته په ضمن کې ثابته شوله چې مسلمانان باید ځیرک او خیر وي، خاص کر چې کله د دشمن مقابلې ته حالات د حرب وي او د جنگ وي، قائد د مسلمانانو عام مجاهدین باید وخیر خلک اوسیږي چې د دوی په منځ کې قسم قسم خلک په قسمونو قسمونو نومونو باندې داخلیږي، په کاردار هغې نه تپوس وکړی شي چې تاسو څوک یاستئ او د څه لپاره راغلی یاستئ او څه کوئ. همیشه لپاره د کفارو داخلېدل د مسلمانانو منځ ته هغه په خواږه نوم باندې وي، د خدمت په نوم باندې او د صحت په نوم باندې او د چاپیریال د ساتنې د تعلیم وغیره په د ناشنا ناشنا خوږو خوږو نومونو باندې داخلیږي. حال دا چې د هغوی مقصد په دې کې دقه نه وي چې کوم په دې خوله باندې وایي. الله جل جلاله سورۃ توبه کې بار بار دا خبره ذکر کړې ده قرآن کریم کې چې دوی په خوله باندې چې کومې خبرې کوي د هغوی زړه د دې نه ګوره انکار کوي، زړه کې نور څه دي. دوی د منافقینو خصلت او خوی لري، خوله باندې ډېر خواږه دي او زړه باندې چې ستاسو نه جدا شي نو غض علیکم الانامل من الغیظ، د غصې نه بیا خپلې ګوتې چیچي چې څنګه کار په دې خلکو باندې وکړو. مسلمانان باید ځیرک اوسیږي، اسلامي نظامونه، اسلامي دولتونه، اسلامي ټولنې، اسلامي حرکتونه او نهضتونه په کاردار چې د هرې ناحیې نه دوی ځیرک او خیر خلک وي، او په ټولو دسیسو پروګرامونو د کفارو باندې پوي، او دا باید خونسا او شنډ کړي. زموږ نبی صلی الله علیه وسلم د کفارو دغه جاسوس د هغوی د فلانونو شنډولو په خاطر باندې وژلی دی.
مسلمان دا غوی د zarar نه پامن کشي او دا غوی فلانونو پروګرامونو د مسلمانانو په مقابل کې چکیږي دا شند او خنسان شي. مسلمان باید فهر عرصه کې او په هر طرف کې کغه علمی دی که فرهنګي دی که نظامی ډګر دی که هر ډګر دی که د صحت ډګر دی که د انجینرۍ ډګر دی که د ساینس دی او که د ټکنالوژۍ دی په هر ډګر کې باید د کفارو مخه ونیسي او ترې مخکې واوسیږي. موږ باید داسې خلک ولرو او داسې خلک وروزو داسې ځوانان وروزو چې د کمپیوټر په لار او په سیستمونو باندې دومره کامل پوه شي چې د هغوی په وطن کې د هغوی کمپیوټرونه او د هغوی هغه جازونه چې بی پیلوټه ګرځي د هغوی هغه ټانګونه چې بی ډیروره ګرځي بی ټانکي سه چلیږي او د هغوی هغه بیړۍ چې بی کشتوانه چلیږي هلته خونسا کي. داسې دفاعي سیستمونه دنیا دومره پرمختګ کړی دی چې دشمن مرمۍ لا څه کوي چې دشمن نن سبا داسې وسایل جوړ کړی دی چې اسلامي مملکتونو ته یا دشمن مملکتونو ته ماشین آلاتو باندې وایرسونه لیږي د ایډز وایرسونه لیږي د کینسر شعاع او وایرسونه لیږي د سرطان وایرسونه دې اندازې ته رسېدلی دي. متاسفانه متاسفانه چې اسلام موږ ته د دې لارښوونه کړې وه ورته ووایه قل هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون ترغیب را کړی او راته ویلو چې طلب العلم فریضة علی کل مسلم هر مسلمان بلې علم تلم فرض دی په دې ډګر کې د هر چا نه ځان مخکې وړاندې کوي. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة منهم ليتفقهوا في الدين دين كزان فوها كي زان ورسوي فوها ونافوها برابر ندي حتى چه بسورة مائدة كي داغا سبي صفت الله كي او داغي خكار جائز كلا چه كم معلم ده و تعليم يفتلي او داي شرط كرزا والا ده سبي بخكار كي جدابا معلم او تعليم والا كي تعليم والا ني پاس شرط سپی باندې ښکار دا جایز نه دی کراوړو نه هغه مرداره وه ساتې ختلې وه هغه مرداره دغه به نه خوړل کېږي. د دې مایکرافون د لارې په ټولو مسلمانانو په ټولو افغانانو او په ټولو مشرقوالو مسلمانانو باندې غږ کوم چې خپل بچو باندې تعلیم وکوي او په دې ډګر کې د هر چا نه ځان مخکې وړاندې کوي. یوازنی شی چې هغه زموږ ستاسو د رب سره تعلق پې جوړیږي ځان پیژنو جهان پیژنو د پرمختګونو سببونه کیږي دوست دشمن پی بجندل کیږي ځان پی ساتو وطن پی ساتو اسلام پی ساتو دین پی ساتو هیواد پی ساتو سرحدات پی ساتو دوست او دشمن پیژنو. یوازنی شی هغه علم دی چې موږ د علم ګاڼه باندې خپل ځانونه خپل بچي هغه سنبال کو. راځئ دا ګران هیواد را روان داسې نسل ته په لاس کې ورکو چې هغه په هر عرصه او هر ډګر کې د علم هیڅوک د مقابلې نه وي او په هر ډګر کې دا وړاندې وي. وطن په علم جوړیږي. زموږ ستاسو د وطن کې ناخوالو اولنی سبب هغه جهالت دی ورونو. حلال او حرام نه پیژنو دوست او دشمن نه پیژنو د الله سره رابطه او د الله سره تعلق کمزور او کټ دی. خلک هم په معمولي خبره باندې او په لږ څه باندې دوکه کوي. په سر کې محمد رسول الله تاسو ګورئ د عقل او د زیرکتوب درسونه موږ او تاسو ته پریښي دي. هغوی به د خلکو په حرکتونو پوهېدل چې دا حرکت یې د دوستۍ دی که دا حرکت یې د دشمنۍ دی. خواهش مې دا دی درخواست مې دا دی چې ورونو په خپله هم په دې ډګر کې ځانونه ورسوئ او خپل بچي ورسوئ ځکه زموږ دا وطن او دا دین او دا عقیده را روان نسل ته پاتې کیږي. که چېرته نسلونه هغه په علم سنبال شلو نو ان شاء الله تعالی د الله سره رابطه جوړی د رسول الله په طریقه به ژوند کوي دوست او دشمن به پیژني د ځان نه او وطن نه او د سرحداتو نه او د دین نه به دفاع کولی شي د ناموس نه او د شاعرو نه به دفاع کوي دشمن نه به ځواب ورکولی شي په دې ډګر نظامي فرهنګي اقتصادي په ټولو ډګرونو کې به پیاوړی او وړاندې وي او که چېرته د جهالت په تورتمونو کې پاتې شلو لکه څنګه چې دشمن غواړي تاسو ګورئ دشمن غوښتنه دا ده چې اولنی خلق په افغانستان کې خاص کر چې زمونږ ستاسو ګران وطن دی په دې کې علمی اشخاص هغه خپل د مرمۍ او د خپل قلم او د قدم هدف وګرځي او د منځه یې ویسي. وجه دا ده چې علمي کدرونه کلم د منځه لاړل الله دې نه کوي نو جهالت په خپله منځته راځي. لکه د الله د رسول صلی الله علیه وسلم وینا ده چې په آخره زمانه کې به الله علم واخلي. علم به څنګه اخلي؟ علما به الله واخلي. نو د علماو په اخیستلو باندې
علم اخستل کیږي. مفتیان به پادشاه لکان او ځوانان په دین به او فقه باندې او په قانون به خبر نه وي، په دین به خبر نه وي، فتوی به کوي خلکو ته، ځان به هم ګمراه کوي، نور به هم ګمراه کوي، ځان به هم د هلاکت کندې ته غورځوي او نور به هم د هلاکت کندې ته غورځوي. هیله او ارزو امید مې دا دی ورونو چې راځئ د دې ټولو ناخوالو نه د ځان د رایستو په خاطر باندې علم ته مخه کړو او د جهالت تورتمونه د دې دروازې نورې وتړو. الله جل جلاله دې موږ او تاسو ټولو له دا توفیق راکړي چې په خپل هم د قرآن او د حدیث او د نورو علومو سختنان شو او ناروان نسلونه هم په دې ډګر کې پیاوړي کړو او د هر چا یې مخکې وړاندې کړو. زموږ د نن ورځې درس همدومره و، بیا چې ستاسو درانه حضور ته د نوي درس سره راځم، تاسو په لوی او بخونکي رب باندې سپارم. خات او بریالي اوسئ. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. هذا وبالله التوفيق والله اعلم. قسمت میں صفا میں منظور کی مولا، زر گئی ملا دنیا صفا مغرور کی مولا، زر گئی ملا دنیا صفا مغرور کی مولا. اللہ